خوګو مګرو هغه بدبخت انسان چې کوم بدبخت انسان خپل لور په بيدردې سره قتل کړي و د مریم ماشومې پلار چې د هغه په نامعلومه کسانو باندې شک او هسي هم ویل چې زما لور با چا کړي وی ډیر جړه فریادې هم کولو هغه جړه فریادې چې د مکرو خطلو هغه بلاره پکې خپل منظم ثابت شو د پولیسو د سختې کاروای نه بعد په هغه چوس پانسي او خطله او عدالت کې ورته پانسي و اورول چې هغه پانسي کلو د هغه د پانسي ویډیو در سره هم شریکوم کتا سوې قتل غواړي او تاسو هم دا قتل غواړي چې آیا د په کوم طریقه پانسي کړي دي او څنګه پانسي کړي او دا پانسي شوی په کوم ځای کې دي دا ټول معلومات تاسو قتل شي خو دوستانو د مریم ماشومې مور او د هغه فیملی ټول دا ویل دي چې آیا دې ته سخت نه سخته سزا پکار ده آیا که شری د ته سخته سزا ورنکړي شي نو دا کارونه به ډیر زیات شي یعنی دغه لورګانې به هر سړی مړ کوي او هغه بیا د خلاصېدلو سوچ کوي وایي چې د سختنه سخته سزا پکار ده پولیسو چې سورزی هغه ته سزا هم اورول نه وا په جیل کې او د هغه پسې د کلی خلک هم راوتی او د تانې ته راغلی او په تانې کې دغه مطالبه کوله کچری دی سړی ته سزا ورنکړې شو د دې مریم ماشومې د پلار ته د بدبخت او پیر انسان ته چې کوکس پانسي ورنکړې شو نو بیا د حکومت مونږ ته حواله کړی مونږ دته سزا ورکو خو دوستانو ډیرو خلکو دا هم ویل دي چې دته خوده سي سزا پکار ده چې غوښه نه په چاړه باندې کټکوي او نو مړکیږي او نو روکیږي خو خوږو دوستانو د پولیسو چې کله دا عدالت ته مخامخ کو نو جج نور هیڅ هم ندی ویلی او جج پی ډایرکټ پانسي او خېجولا چې د بدبخت او ظالم انسان دومره ناروا او زیاته کړي وو خپل لور یې په بيدردي سره هم عدالت کړي وو او بیا یې هغه د واده هغوی هغه د اختر پښپ باندې کړي وو خوږو دوستانو د افسوسناک واقعیا نو تاسو هم خبر شوی چې دا تاسو مخې ته راغلی دا خو سي چې دغه مریم ماشومې پلار هغه پانسي شو او دا پانسي سزا ورته وره لښو خوږو دوستانو دا واقعا مو غوښته چې تر تاسو هم را ورسو او تاسو دا هغه د پانسي نه هم خبر شي چې هغه اوس پانسي کړی شو نو ورو داسې تازه معلوماتو لپاره سره زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ والسلام.